د کابل ژوبڼ دی او دغه د مرجان زمری دی. شعر حشمت خلیل کرزی است. شعر زرد یا شعر نسواری است و او شعرهای قبلی ما که است به نام شعر سفید است. پلنگ پیدا میشه. در کجای افغانستان؟ نسل افغانستان است که در کشورهای آسیایی هم پیدا میشه. نمیتونی رفته؟ نه. چرا؟ میخوری تا؟ پلنگ از نزدیک ببینی میری؟ نه. تغییرات نسبت دمی میبینیم یگانه چیزیش که کس به کس غرض نداره نمیش بهتر است. سلامونه ستړي مشئ د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې د افغانستان په پلازمینې کابل ښار کې حاضر یم. لیدونکو نن راغلی یم تاسو ته غواړم چې یو بل ځای در وښیم. هغه د کابل ژوبڼ دی او دغه د مرجان زمری دی. د مرجان زمري نوم به تاسو کې حتمن زیاترو اورېدلی وي. وبه ګورو چې په دې ورځو کې کابل ژوبڼ ته خلک د تفریح لپاره د چکر لپاره میلې لپاره راځي او که نه او د دې تر څنګ په دې ورځو کې به تاسو په ټولنیزو رسنیو کې او داسې بېلابېل ډوله رسنیو کې خبرونه اورېدلي وي چې د کابل ژوبڼ ته یو زمری تازه راوړل شوی دی چې حامد کرزي د تره د زوی لخوا دغه کلونه ساتل شوی او په خپل کور کې او بالاخره د هغې کورنۍ چې د احمد خلیل کرزي کورنۍ ده دلته یې کابل ژوبڼ ته راوړه او سپارلی دی. دغه زمری به هم په تاسو وګورو او د دې تر څنګ بېلابېل ډوله نور ژوي مرغان به هم تاسو ته په دې خپرونه کې ښکار کړم در وبه یې ښیم. نو په پیل کې تاسو د دې ژوبڼ یو څو انځورونه وګورئ. زه ورځم د زمري په لور. بسم الله الرحمن الرحیم. نجیب الله نظری هستم، مدیر تعلیم تربیه ریاست باغوش کابل. ډیره مننه نظری صاحب، کور مو ودان ژوندي اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړ. په پیل کې خو به د دغه شعر په اړه یا د دغه زمري په اړه معلومات راکړئ. این شعر که شما دیدین تقریبا 2 هفته بیشتر میشه که از قندهار انتقال کردیم. شعر حشمت خلیل کرزی است که نظر به تقاضای فامیل خودشان که تقاضا کردن به خاطر که از این احساس خطر داشتن
که در باغوش انتقال داده شود. باز تیم تکنیکی ما رفتن در قندهار اینا را انتقال کردن. دا څو کلن دی په اړه تاسو ته معلومات شوي دي او دغه نسل د کوم هیواد نسل دی؟ این تقریبا عمرش تقریبا بالاتر از 10 سال عمر داره. نسلشان نسل افریقایی است. افریقایی نسل دی. بله. عموم کې د زمریانو عمر تر څو کلونو پورې وي؟ شیرا بالعموم در جنگل که است تقریبا عمرش بالاتر از 25 سال 30 سال عمر میکنه، اما در باغوشا که است طبعا چون اینجا قید می باشه 20 سال 23 سال 24 سال تا 25 سال عمر میکنه. له دې وړاندې دلته په جوبڼ کې تاسو سره نور زمریان هم وو؟ څو دانې وو؟ کوم ډول وو؟ ما در باغوش کابل به شمول شیرا 4 قلاده شیر داریم که اونا هم نسلش نسل افریقای جنوبی هستند. اونا به نام شیر سفید است که تفاوت داره با اینا که از شیر زرد یا شیر نسواری است و او شیرهای قبلی ما که است به نام شیر سفید است. شیر سفید به نام وایت لاین. څومره وخت کېږي هغه نسل تاسو دلته جوبڼ ته راوړی؟ او شیرهای ما که است شیرهای سفید ما تقریبا 2.5 ساله 3 ساله بودن که در باغوش آوردیم. فعلا سنشان تقریبا 7.5 ساله هستند. 7.5 ساله. به نظرم امو شیراست که قاچاق میشد از افغانستان. اسپین بولدک قندهار در زمان جنرال صاحب رازق حیات بود که اونا را میخواستن در موتر هینو در بین کریتای میوه میخواستن انتقال بدن، قاچاق بکنن که در اسپین بولدک قندهار در سرحد بین پاکستان اونجا گرفتار شدن. بعد از او در تماس شدن در مرکز، بعد از او در باغوش کابل انتقال کردیم. ډیر خطرناک کوم یو دی؟ دا سپین زمری کنه دا سور؟ ولا خطرناک خود تمام شیرها هست، اما خطرناکترش که است همی شیر سفید است. بعد از او همی شیر زرد یا شیر براون. د افغانستان چطور د کوههای افغانستان د جنگلات افغانستان شیران پیدا میشه یا نه؟ نه، در جغرافیای افغانستان ما شیر نداریم. پلنگ داریم، پلنگ معمولی است، پلنگ برفی است به نام اسنو لپارد داریم. دیگه حیوانات وحشی دیگه است، گرگ، شغال است، از این حیوانات بیشتر است. پلنگ پیدا میشه در کجای افغانستان؟ پلنگ در فراه است، در شمال افغانستان پیدا میشه. در شمال افغانستان. در باغوش کابل چطور؟ شما پلنگ دارین فعلا؟ ما در باغوش کابل 3 قلاده پلنگ داریم. ډیر خلیدونکو پړانګ هم شته، ورزو په تاسو به پړانګ هم وګورو. 3 رقمه پړانګان دي او دا چې د افغانستان دي کنه هلته به معلومات
تاسو وینئ نو اوس مهال ویده دی او خپل خوراک یې کړی دی، غوښه یې خوړلې ده. د دې په اړه به راته نظري صاحب معلومات راکړي چې دغه پړانګان هم د افغانستان دي که نه بهر څخه راوړل شوي دي. بله، این پلنگ‌ها رو که شما می‌بینین نسل افغانستان است که در کشورهای آسیایی هم پیدا میشه. این ما از ولایت فرا آوردیم، 2 قالاداش در ولایت فرا آوردیم و یکیش از لغمان که شما از صفحه اجتماعی خبر شده باشین که در ولایت لغمان گرفتار شده بود. مردم اهالی بازو رو ما انتقال کردیم. با نام ایلینا است، در داخل قفس است، ایلینا نامش است که فعلا در قفس نگهداری میشه. دیگه این پلنگ های معمولی یا کامون لیپارد گفته میشه که نسلش هم در افغانستان پیدا میشه. جنگلات زیاد پیدا میشه یا در کوه ها؟ در کوه ها هم پیدا میشه، در جنگلات هم پیدا میشه. طبیعت پلنگ ها که است طبعا در جنگل است، به خاطر که در درخت ها بالا میشه، در کوه ها هم پیدا میشه، در اینجا پیدا میشه. خوراکش گوشت است یا دیگه چیز؟ نه، خوراکش صرف گوشت است. در طبیعت هم بعضی حیوانات شکار میکنه و در باغوش که می باشه ما فعلا گوشت گاو استخواندار میتیم که به هر کدام پلنگ ما 3.5 کیلو گوشت استخواخ داریم که تابلوش هم طور استاندارد بین المللی جور شده که اینا نه کم است نه زیاد است، استاندارد گوشت برشون داده میشه. ډیره مننه کور ودان. د دې په اړه که راته ووایئ چې تاسو د دغې زمریانو څخه د دې پړانګانو څخه نسل اخیستلی شئ او که نه په دې اړه کار کړی دلته په دې ژوبڼ کې او که نه امکان نه لري؟ در باغوش که هست ما از تمام حیوانات فعلا نسلگیری داریم که اینا حیواناتی باشن که جوره داشته باشن، جنس مؤنث مذکرش باشه. ما فعلا شیرها هم ما جوره داریم، جنس مؤنث مذکرش است که اونا هم فعلا نسلگیری دارن، جفتگیری دارن. و این پلنگ های ما که هست متاسفانه 3 تا ماده داریم. کوشش میکنیم با کشورهای همسایه ارتباط داریم، در تماس هستیم که ما یک پلنگ جنس نرش ما پیدا بکنیم برای اینا که از این نسل بگیریم. زمره خطرناک حیوان ده که پړانګ؟ والا خو اردویشان خطرناک است. خطرناک با انسان کدامش زیاد خطرناک؟ با انسان خو اردوش هم خطرناک است. بازم میگم که پلنگ هم خطرناک است و شیر هم، اردوش خطرناک است. تر اوسه خو به په کابل ژوبڼ کې کوم سیلانی هڅه نه وي کړې چې داخل د قفس ته یا د شیر قفس، د زمري قفس ته ورشي یا د پړانګ؟ نه، اینجا شما میبینید که سیستم سکیوریتیش مجهز است، قوی است. بالای پنجره دیگه گرفته شده و همچنان از قفس شیر هم دیدین که یک پنجره هست و جالی گرفتیم و بالایش هم سیمی خاردار است. سیستم سکیوریتیش قوی گرفتیم که مردم نمیتونه که داخل قفس شوه. یو وخت ما اوریدلی و تقریبا کلونه وړاندې چې کوم کس شرط وهلی او که څنګه چلو کنه ملګرو سره او د زمري قفس ته یې ځان اچولی و، بیا نه پوهېږم چې یا کس وژل شوی او ژوندی پاتې؟ نه، ما خوشبختانه ما اونا را نجات دادیم. امون شخصه تقریبا فکر میکنم 8 سال یا 10 سال قبل بود، شیرای چینایی ما بود که یکی از دوستا داخل قفس پایین میشه که حتما با شیر مقابله میکرده یا با شیر گپ میزده که اونا را ما خوشبختانه ما نجات دادیم. دا د مرجان زمری چې هر څوک پیل کې راځي مجسمه یې ګوري که نه، د دې هغه کیسه که په لنډه کې راته ووایي چې زه چې خبر یم دې ته لکه چې چا بم اچولی او بیا وژل شوی او که څنګه کیسه ده دغه که لنډه کې راته ووایي، ډېر وخت دې نه نیسم ځکه ستاسو به م وخت پوره وي. بله، او بسیار داستان طولانی داره. من خلاص بر شما میگم در اون زمان امو شیر به نام مرجان نامگذاری شده بودن که بسیار مشهور شده بود. فعلا مجسمهش مقابل دروازه عمومی ما نصب است که اونا را هم در امریکا جور شده بود. مجسمه ازی از برنج است، بسیار بارزش است که او شیر در قفس بود. فکر میکنم در سال 2001 اونا فوت کردن. قبل از 3 سال یا 4 سال زنده بودن. یک از دوستا داخل قفس میشه، یمی شیر مرجان اونا رو میکشه، از بین میبره. بعد از دوستای برادر و فامیلیاش خبر میشه. بعد از می جسد
بیادر خود انتقال میته، دفن خاکش میکنه، ختم خیراتش ختم میشه. بعد از او یک هفته 2 هفته قبل بعد از او میایه بالای شیر یک نارنجک یا بم دستی میندازه بالای شیر مرجان که اینا هم چشم خود از دست میته، دندانای خود از دست میته، بسیار با وضعیت خراب قرار میگیره که سرازا هم تقریبا 2 سال یا 3 سال زندگی میکنه به اون حالت هم. دیگه پرستارش هم بسیار با وضعیت خراب، امی چون دندان نداشت گوشت استخواندار خوردن نمیتونست، گوشت سلامت خوردن نمیتونست، باز گوشت ما کوفته میکردن، گوشت باز میبردن در نزدیک دهنش میموند، باز اونا میخوردن. ډیره مننه نظري صاحب. کور ودان پای کې څه پیغام څه وینا لري هغه هیوادوال وطنوالو ته چې دلته د ژوبڼ څخه لیدنه کوي، سیل کوي؟ بله بله، ما با همشهریای عزیز پیام داریم که وقتی که در باغوش میان نظافت مراعات بکنن، در قسمت حیوانات توجه جدی بکنن، به حیوانات آزار اذیت نکنن و همچنان چیزی که با اشیای مضر که به داخل قفس ها میاندازن لطفاً جلوگیری بکنن، چون حیوان مریض میشه. وقتی که یک حیوان خواب می باشه باعث آزار اذیتشون نشه و با کلوخ، سنگ، با اشیای دیگه حیوانات نزنن. تشکر نظری صاحب. بخیر باشید. خانه تان آباد، زنده باشین، بخیر باشین. لیدونکو نظری صاحب چې مونږ ته د پړانګانو زمریانو په اړه د کابل ژوبڼ معلومات راکړل. دلته د ماشومان ګوري چې دوی هم راغلي دي د دې ژوبڼ د لیدنې لپاره او د دې ترڅنګ دلته بیلابیل ډوله ژوي به یې حتما کتلي. خبرې کولی شي او څو خبرې به د دوی سره. سلام، جوړ په خیر؟ ښه تشکر. چطور آمدی با باغوش کابل؟ چی برچکر آمده؟ برچکر آمدی؟ چی را دیدی؟ تا ولی این سگا را دیدیم، شیر را دیدیم، دیگه چه داره؟ خب چی خوشت آمد زیاد؟ کلش خوش کلش خوشت آمد؟ پیش پران خو نمیری پیشی پلن؟ نه. داخل؟ نه. ها؟ نه. نمیتانی رفته؟ نه. چرا؟ میخوری تا؟ خب سلام. نه. چطور هستی؟ سلام بده بچه. خوب هستی؟ نامت چی است؟ اسما. اسما جان، باغوش کابل آمدی؟ چی زیاد خوشت آمد؟ کلش. کلش؟ بیا که بریم داخل از این قفس همون پلنگ از نزدیک ببینی، میری؟ نه. چرا نمیری؟ کاکا سلام. سلام علیکم. خوب هستی؟ بخیر جان جور. تشکر. خیرتیست. با دوستای ما به خود معرفی کنیم. اسمم بریاله است، از زمین نوسه در بغل کوی مزنگ بدر میشینیم. اینجا نی تفلکا را آوردیم، گفتیم بیا که یک دقیقه تفریح شو. باغوش کابل است، باغوش ملی موسنمی. دیگه از همتان هم میخواهیم که بیادرین اینجا یکان دقیقه برای سیل بیاین ولی به نزاکتی نکنن، یکان چیز به جان نپرتن، چون همین نظافت جز ایمان است. هم نظافت ما خوبش باشه، همینی برای اولادای ما، برای تفلکای ما یک جای تفریح. بیادر خوب است، ما افتخار میکنیم که امنیت هم آمده، بیادر همین دولت خوش ما آمده. امروز این باغوش هم که آمدیم انشالله هیچ گپ نیست که این تفلکای خود آمدیم. بیادر بسیار یک لذت بخش دیدن میکنیم از تمام چیز. از اینکه شما بیادر میاین معلومات میگیرین، تشکری از شما میکنیم، از همکارایتون، فیلمبردارایتون هم، از تمام کابینتون. بیادر تشکر. بخیر باشی کاکا. کدام حیوان خودت زیاد خوش داری؟ ولی بیادر در باغوش خود تمام حیوانات که است که حیوانات آزاد است، لذت بخش است. چون اگه شیر است، اگه پلنگ است، اگه گرگ است، اگه آووس، اگه گوز است، تمامش حیوانات است. حیوانات است که در جای نیست، آدم دیدن میتونه میبینه، لذت میبره. دیگه شوروله خواهش میکنیم که اگر میتونه یک دونه فیل مثل زمان نجیب باره که در باغوش فیل بود، فیل آورده بود، یگان دونه شیر خرد یا کلان دیگر بیاره، یگان چیز آمدگی در باغوش بگیره. چون باغوش های پاکستان دیدیم، ایران دیدیم، باغوش هایش دارای همه حیوانات که در کوواس در دشتاز باغوشایش از اونمو داره. ولی در افغانستان متاسفانه که اگر یک دو دانه شیر است و یک دو سه دانه مثال گوز است، یک دو تا گرگ است، دیگه اون مرغابی است، دیگه چیزا تا به فعل ندیدیم. شاید باشه یا نباشه، خود توجه خاص به باغوش کنه، چون باغوش یک باغوش ملی است.
از تمام ولایت ها افغانستان از این 34 ولایت که بیاین میگه بیا که باغوش بریم، ولی در باغوش که بیاین باید همون چیزایی که میخواین همون چیزا باشه. اتونه که یک 4 تا گرگ باشه، یک 2 تا خوک باشه، یک 2 تا شادی باشه، از اون 35 تکت بگیره و بیادر یه چیز نشه. فعلا خب به نظر ما زیاد خوب شده. پلنگ هم است، 2-3 نوع پلنگ است، شیر است که یک تا شیر نو تازه ورده شده که مربوط به بچه کاکای حامد کرزی اشمت خلیل کرزی خانوادهشان میشد. دیگه خود دور دیدی؟ او را تا بال ندیدیم، خوب پیش خود رفتیم، او را هم خود دیدیم. چونمی که ما تقریبا یک دفعه در زمان خدا بیامرز دکتر نجیب آمده بودم و بعد از او تقریبا 30 سال میشه کمتر یا زیافتر بعد از او که تفلکای ما اومدیم دیگه میبینم هر چیزی که بود همین اولادکای ما نشان میتونم تا که اولادکای یعنی تقریبا 30 سال بعد آمدیم 30 سال بعد آمدیم باغوش. چطور تغییرات مثبت میبینید؟ ولی فعلا خوب میبینم تغییرات مثبت دمی میبینم. یگانه چیزیش که کس به کس غرض نداره نمیش بهتر است و بیادر کدام پراگندگی در بین نیست، کدام خالمخال و چه و دیگه در بین نیست. یک زندگی راحت وارد پیش میریم ببینیم که چی میشه. لیدونکو دا چې تاسو وینئ دې ته باختري ګوس په دري کې وایي او په پښتو کې موږ ورته باختري غرسه ویلی شو چې دا هم د افغانستان په بدخشان ولایت کې پیدا کیږي او داسې ښکر لري لکه د ونې خاښونه.
لیدونکو هیله ده دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي د کابل ژوبڼو چې نن تاسو ته ما په دې خپرونه کې ښکار کړ او درو مې ښوده او دا خپرونه مې خاص د دې لپاره جوړه کړې وه چې په تاسو هغه نوی زمری چې د حشمت خلیل کرزي د هغوی د کورنۍ زمری و او دلته کابل ژوبڼ یا کابل باغوش ته سپارلی او د دې ترڅنګ تاسو بېلابېل ډوله نور ژوي یا حیوانات مو هم وکتل نو هیله ده چې دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ له ښکلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ